چنین قهر کرد، غضب کرد و گفت که تو چرا درس نمیخونی، تو چرا تو کتابچه تو خراب است، اتست. خب بسیار زیاد طفل گریه کرد و بعد از گریه معلم متوجه شد که طفل گریه میکنه. گفت که سارا چی گپ است، چرا گریه میکنی؟ سارا گفت که معلم صاحب، پدرم ماش هنوز نگرفته، مادرم مریض است و گفت که در آخر ماه وقتی که ماش گرفت مادر ما به دکتر میبره و اگر از اون ماش چیز مان باز او وقت به ما چیزایی که ضروریست ضرورت خانه است میخره. اگر از او پول از اون ماش پدر ما چیز بانه باز پدرم وعده کرده که ما بخش ما یک کتابچه بخره. پدر معلم صاحب، این کتابچه را که شما میبینین این کتابچه برادرم است که پارسال داشت، ما او را با پسن پاک پاک کردم و او را استفاده میکنم و به این خاطر است که معلم صاحب خط ما خراب است یا کار خانمیگی ما خراب است، ورنه من کوشش زیاد میکنم. معلم وقتی که وضع زیر دید این را در آغوش کشید و از قهر که بالایش شده بود عفو خواست و این یک داستانی بود دوستا که میلیون ها اطفال افغان به این صد دچار هستند. از هر نگاهی که میتونین خودتان به اونا کمک کنین تا دیگه امی اطفال نازنین ما اشک نریزن یا اشک در چشمانشان به وجود نبیه. دوستای عزیز، سلاید دیگه ده که خدمت شما میگذارم او ایست که ای طفل نازنین سعی کنین که اینا نیم روز مکتب میره و نیم بعد از روز به خاطر عاشه و عباطه خانواده کار میکنه، سرمایه نداره، یک بوت رنگ میکنه. یک نفر این داستان به مروان کرد، او رشته کرده که من بسیار کالای دریشی خود کردم، بوتای مکت کمک کاره خاک داشت، پیش از این بچه بردم بخش بسیار با چیز بخشش گفتم، به اصطلاح عوام به شان فرد بخشش گفتم که این بوتای ما بسیار خوب رنگ کنی. گفت بچه بوتا را گرفت طرف بالا به طرف جیت نفر سعی کرد، گفت کاکا به سر چشم بوتای تا مثل سرنوشت خود سیاه خوب رنگ میکنم. وقتی که امی جمله را که ما بوتای تا مثل سرنوشت خود اونمتو سیاه میسازم میگه، آنقدر این جمله به سر من از تاثیر کرد که از این قدر یک خنجر بسیار تیز را در دل میزد و قدر درد نداشت که جمله را که این بچه نازنین به من گفت تاثیر ناک بود. دوستا از این ما چی میآموزیم؟ یعنی وقتی که شما یک طفل غریب را میبینین، یک بچه که سر وضعش خراب است یا میبینین که آب میفروشه، به حال فکر کنین که چی مجبوریت شده که اینا به این وضع رسیده. بناهن غرور یک به خداوند میزیبه، انسان باید شکسته نفت باشه. انسان فکر کنه که امی بچه ایره که من تو یک جمله میگم یا من تو یک پتکست درش میکنم، اگه این فرزند خودم میبود چی میکردم. همچنان دوست عزیز، این پدر نازنین نسعی کنین. این پدر نازنین یک جمله گفته که باور کنین سر من هم بسیار زیاد تاثیر کرد. میگه میترسم که عمر مجال دوباره دیدنت را ندهد. یعنی دیگه من شاید عمر اقدر به من یاری نکنه که من تو را دفعه دیگه ببینم. دوست من، اشکم سرازیر از عثرت روزهای هدر رفته است. یعنی اشکای ما که میای از تعذیر میخورم که چرا روزگاری که در زندگی ما داشتم او هدر رفت، یعنی از او استفاده نکردم. یعنی اگر آمدی و نشانی از من گرفتی و گفتندند که گورستان شهر، و اگر امیگه بود و ما در گورستان شهر مرا یافتی، یعنی او وقت که تو آمدی من در دنیا نبودم، ناگزیر کسی مرا دفن کرده،
میگه در او وقت فقط که وقت سر قبر ما آمدی فقط خوبی هایم را به خاطر بیاور. یعنی آن چیزی که اگر ما خراب کردیم لطفا در او وقت او زور را صرف نظر کن، فقط با خوبی هایی که ما کردیم او را یاد ما بیار. و آخرین چیزی که دوستای عزیز خدمت شما عرض می کنم یک سلاید دیگه است که این بسیار خوشم آمد. این با ما و شما انسان هاست که ببینین چقدر از تکبر و غرور و این چیزا استفاده میکنیم. انسان به کعبه رفت و میگه من به کعبه گفتم، تو از خاکی، منم ز خاک، یعنی تو هم از خاک هستی ای کعبه، منم هم از خاک هستم، چرا باید به دور تو بگردیم؟ یعنی به کعبه گفت که ما چرا به دور تو بگردیم؟ ندا آمد، یک صدای آمد، بخشش گفت که تو با پا آمدی، تو توسط پایت آمدی، برو پس برو، باید برگردی، برو با دل بیا تا من بگردم. یعنی وقتی که اگر تو آل تو به پایت آمدی، از دل نامدی، برو، هر وقتی که از دل به ایجا آمدی، او وقت من دور تو خواهد گشتم. ببینید دوست عزیز که چقدر خوب یک انداز یک مسئله را به شما گفته که غرور به هیچ کس غیر خدا به انسان نمی زیبه. و دیدین که یک چیزی که از قلب نکنین، از ته دل نپذیرین، او را انجام ندین. و مثال زندش که امیال در مسئله شما شنیدین و او را به شما خدمت شما عرض کردیم. دوستان عزیز، چون این مطالب همه دوستا به ما روان کرده و من مشکور همشان هستم، مجبور هستم بخوانم. و یک مسئله قصه دیگه ای که این کلش یک پند است، یک اندرز است که ما زندگی خود چطور پیش ببریم، چطور یک انسانی باشیم که به خدای خود، یک بنده خوب به رسول خود، یک امت خوب و به امنه خود یک انسان همدرد و دلسوز و همکار و ممت واقع شویم. میگه یو میرمن او دغه خاوند دوار یو غرت او خطل، خانم با شوهر خود به کو بالا شدن، گوری چه حالت یو بودا عالم دغه پلوار چوکه که جوان تیروی. اونجا دیدن که در سر بلندترین نقطه کو یک عالمی زندگی میکنه، یعنی زندگی خود اوجا سپری میکنه. دوی ورته نژدی شول او تری وپختل، اینا بخشان نژدیک شد و ازش پرسان کردن که ای عالم، دری پختنی لرم که جواب را که امی مرد و زن از یه عالم پرسید که ای عالم، ما سه سوال از تو داریم، اگر جواب ما را بدی. اول که پختان کرد که در جوان معنا چه ده؟ امی زندگی، معنای امی زندگی چی است؟ در نیکمرغی رمز به چی که ده؟ یعنی ما امی رمز خوشبختی و سعادت در چی است؟ او در نره در اصرار پا حقا چه اوائیم؟ پا ورسته برخه که در زوابونو او ریدولو سره یا ورستانه پختنه لرم. وقتی که اینا امی سه جواب از یه عالم شنیدن، اینا گفتن که یک آخرین سوال دیگه هم داریم، اگه لطف کنی امیرم با ما جواب بدی. چطور روز همی جواب ورته نده پیدا کرده؟ حقا دا چه؟ ایستر انسانه، موش تل یو دبل بانده غسکی گو، پا دی وقت که یو بل زورو دی حالت که چه کول پکار دی؟ ای خانم یا ای مرد از ای عالم پرسان کرد ای عالم، ای انسان بزرگ، ما وقتی که با یک دیگه خود به قهر میشیم و سبب عزت آزار یک دیگه خود در می وقت میشیم، دمی وقت
به ما چی لازم است که انجام بدیم؟ عالم چه خپل سمچته در نواتو په حال که و وی ول که ما تا تدی پختن زواب معلوم وای نن با پدغه غره که پدغه سمچه که استوگانه نکوله. وقتی که او ازو پرسید که وقتی که ما غصه می شم و در وقت غصه سبب اذیت یک کس می شم ما چی کنم که ای عظمی بکاهم یا ای را تنقیص بتم؟ ای عالم که دمی وقت به طرف امو مغاری خود می رفت گفت ای انسان اگر ما امی گپه معنایش یا رازش یا حلش می فهمیدم ما در ای مغاره زندگی نمی کردم. دوستان عزیز، بی‌اتفاقی بل دوست عزیز ده بی‌اتفاقی پا اکل مطالب را لگره. بی‌اتفاقی هغه یه اور دی چه که هر چی دلاشی ده هغه طولنی ده هغه کورنی تمام شن سوزهی. متاسفانه ده بی‌اتفاقی ده من افغانانو که د پیړیو خوڅه کې چې حتی په زرو کلونو کې موجوده ده، هغه دا چې د ناخوشحال بابا سرټکونه کړې که په پښتنو کې اتفاق پیدا شو ما به د مغل ګریوان پاره کوم. حضرت سید جمال الدین رحمت الله علیه د نه هم سرټکونه کړې ده. او یو د هغه مبارک یو مقوله ده وایي چې افغانانو په یو چې اتفاق کړی چې تل بې اتفاق اوسي. ګوري دغه مرض، دغه وژونکي مرض پیړیو راهیسې موږ کې ده، مګر موږ د دې علاج کې هیڅ کار نه کوو. همغسې تر اوسه اوس وګورئ چې د اسلامي امت د افغاني ټولنې دشمنان افغانان په څه نومونو ویشلي که جهات و دوی په و تنظیم یو چیرې څلور تنظیم بل چیرې یا اوولس تنظیمونه سره واچول. او که بیا هغه نه وروسته وګورئ دوی شیعه سنی په نامه سره واچول، بیا ژبنۍ تفرقې منطقوي تفرقې همدغه فقط چې دوی نه استفاده کوي او د موږ د یو بل د وژنو سبب ګرځي. اوس وګورئ څه حالت دی په افغانستان کې او په دې حالت نه افغانانو څه ترلاسه کړل. خدای دې یو لطف وکړي چې دغه بی‌اتفاقي له منځه لاړ شي. که تاسې دا د بی‌اتفاقي اثرات په دا دیرش کالو کې وګورئ چې موږ هیواد دو پر درې برخه د هیواد که یو کنډوالۍ بدل شو، یو میلیونه انسانان موږ له لاسه ورکړل، یو سل زره انسانان زخمی معیوبه یتیم هغه شول، او همدارنګه یو سل زره موږ خویندې او میندې کونډې شوې، او موږ دولتي نظام له منځه لاړه، اردو له منځه لاړله، هر څه چې موږ درلودل ټول له منځه لاړه. نه سرک پاتې شو، نه کاریز پاتې شو، نه کور پاتې شو، نه ژونده. ولی د چی لپاره؟ دې لپاره چې موږ بی‌اتفاقي کې ژوند کوو. د دې بی‌اتفاقي سره یوازې چې نه یوازې چې موږ سرکونه له منځه لاړل، موږ کورونه له منځه لاړل، د موږ ملي شتمنۍ هم لوټ شوې، غارت شوې. فرصت طلبانو، د افغانستان د ملي فرهنګ دشمنانو د ټول په لوټ کړل او ځان سره یې د بامان مجسمه تخریب کړله، نساجی بګرامي فابریکا، سمنټ فابریکا، چیری سازی، هو خست، وړی اوبدلو موسسه، دا ټول فابریکې وې چې موږ درلودلې، مګر نن یو نه لرو او ټول محتاج یستو ګدایي کوو. که د یو زره اوړه لپاره دي ګدایي ده، که غنم لپاره ده ګدایي ده. اوس افغانستان ته لاړ شئ وګورئ چې چه شی چې افغانستان که هر هغه شی چې ده ټول د خارج نه راځي.
یعنی دا یو هغه زهر دی چې د موږ په ټولنه کې دوی ویشي. موږ کله هغه وخت کې وموغوښتل چې په خپل پښو ولاړ شو، یعنی موږ خپله خپل کور کې خپل غنم باید تولیدول، موږ باید خپل هر شی چې ضرورت درلوده په خپل کور کې هم کول. مګر برعکس اوس هر چی ته محتاج یاستو. که تاسو د افغانستان د سوداګریز سرایونه وګورئ چې په کابل کې په منډۍ شاوخوا کې، باور وشه ټول د نړۍ د مضره موادو ګودامونه دي، یا امریکې که ورته وایي یو جنکیار د دنیا، چې ټول هیوادونه هغه څه چې په دې هیواد کې په درد نخوري بیکاره دي هغه افغانستان ته رالیږي. نازکې ګډۍ دا شیان او ټول پلاستیک، او بل دومره اهلیتو هغه هم نشته په دې خلکو کې چې دا پلاستیک څنګه بیرته ټول کړي. کارونه د دې له کبله په کوڅې بندې، لارې بندې، ناوې بندې، ویالې بندې، ولې هر څوک چې یو کوکاکولا او فانتا وشکوله وشکله بوتل یې په کوڅې کې اچي. نو تاسو وګورئ چې ورځ کې څو تنه څومره دا مواد راځي، او دا کابل په یو مطلق یو کثافت خانه یا زباله دانه بدله شوی، او د خواشینی ځای دا ده چې هیڅوک دې په هکله توجه نه کوي. نمونه شته، وزارتخانه شته، ریاستونه شته، مګر کار درک نه لري. هر څوک د خپل مقصد لپاره دلبری کوي. قدرمنو عزیزانو، یو څو ټکي د ځوانۍ په هکله هم یو دوست ماته یو مطلب را لېږلی چې دا د ځوانۍ په هکله ده، او باید موږ ځوانان د دغه نعمت چې خدای دوی ته ورکړی دی او دوی په دې مرحله کې دي، دوی نو اعظمي استفاده وکړي. اعظمي استفاده یې هغه وخت کېږي چې دوی خپل ځانونه د علم په زیور آراسته کړي، د خپل دین نه خبر شي، سطحي توګه نه مطالعه دي وکړي، او هر آیت د قرآن دی د ترجمې سره ولولي، هغه وچیری چې د څه حکمت او فلسفه ده، ولې خدای دا نازل کړی دی. او باور مشه د کتی موږ ځوانان همدا کار وکړي، دی د زرو کیمیا و هندسه و فیزیک و ریاضي کتابونو نه دوی ډېر زیات مطالعه به ډېر زیاته شي، ولې دی غربیان یا لویدیځه نړۍ همدغه قرآن سم مطالعه کړی او هغه نه استفاده کوي. مګر د موږ مسلمانان برعکس، قرآن یو خواته پرېږي او ځان نه څه شی چې جوړوي هغه ته دینی سبقه ورکوي. فرزن ډېر خل دي چې ښه مسلمان دي، پښتانه دي، هغه دي، مګر وایي چې لور باید مکتب ته لاړ نه شي، نجلۍ باید مکتب ته لاړ نه شي. هلته سری ده چې د دین تعلیم په مسلمان نر او ښځه فرض ده. ګورې دا فرض دوی نه مني، هغه شی چې د دوی دستور دی، د دوی دود دی، د دوی رواج دی، او دا سړی ځان لږ ذره په ده کار کې غره ګڼي، دا په خپل کورنۍ کې تطبیقوي. ګوري دوستانو، که تاسې نه پرېږدئ چې ستاسو نجونې نن ډاکټر شي، انجینر شي، تعلیم زده کړي، سبا که فرزن ستاسې خور، مور، لور ناروغه شي، چا ته یې بیایي، څوک دوی تداوي کوي؟ آیا خوښېږم چې یو امریکایي ډاکټر یا فرانسوي ډاکټر یا فلانی ډاکټر نارینه تاسو ناروغه معاینه کړي؟ که هغه اوس تاسو خپل نجونې تعلیم ته پرېږدئ، خو سبا دا ټول ډاکټران انجینران کېږي، او د خپل خور، مور، ترور دوی تداوي دوی خپله کوي. هم د موږ ټولنه رسېدلې، هم د خدای حکم پرزا شوی، او هم موږ خپل اولادونه د علم په ګاڼې سنبال کړي دي. نو دې له کبله وایي چې دا ځوانۍ ډېر یو اساس وخت دی او زر تېرېدونکی دی، هیچا ته نه پاتې کېږي.
سترګې د رب سره ګوري چې ځواني تله ده او بیا به پښیمانی کوو. دوی وایي چې جوانی ستاره درخشان است که در آسمان عمر صرف یک بار پدیدار می گردد. امی جوانی یک ستاره روشن درخشان مشعشع است که در آسمان عمرتان یک دفعه بار بیاید. یک دفعه که گذشت باز نمی آید. پس باید آن را با زیور عشق آراست. این عشق، عشق به خدا، عشق به دین، عشق به پیغمبر، عشق به کتاب، علم، دانش، پدر، مادر، مکتب، خانواده و همه است. میگه جوانان میخواهند وفادار باشند اما نمیدانند و پیران میخواهند با وفا باشند ولی نمیتوانند. اونایی که میخواه وفادار باشه نمیفهمه. پیرا که میفهمه وفادار شده وقت وقت مسئله کار از کار تیر شده. جوانان تصور میکنند که سال خوردگان احمقن. جوانان فکر میکنند که مردم پیر ما اینا ساده هستن و نمیفهمن و اینطور چیزا. ولی سال خوردگان میدانند که جوانان احمقن. یعنی جوانان به خطا رفتن. اینا نمیفهمن که پیرا هم بیشتر چیزا رو میفهمن. ای یک گپی بود که جورج چایم ما گفته بود. میگه فرق بین جوان و پیر آن است که مقصد اولی زندگانی و هدف دومی مرگ است. یعنی یکی شوپنهاور گفته میگه فرق بین جوانی و پیری است که اولی یعنی جوانا میخواد که زندگی کنه، مگر پیری در وقتی که انسان پیر میشه او انتظار مرگ میکشه. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم در این مورد چی میگه؟ با جوانان باید مهربان بود که نازک دلن. جوانان تکیگاه زیبایی پدر وطنن. یعنی اگر شما با جوانان سر و کار دارین بدانین که اینا بسیار نازک دل و زود رنج هستند. باید برخوردتان کاملا علمی و اساسی و به اساس شریعت باشه. و همچنان امیر میفهمین که اینا سبدای یک گل جامعه هستند که باید خوب نگهداری شوه، خوب تربیه شوه و تا که از عطر از محیط معطر بگرده. یعنی از علم چی وقت اینا با علم سنبال شمن و وقتی که علم آموختن از علم از اونا مردم دیگه استفاده کنن. دیگه میگه که زود رفتی از برم ای جوانی، زود رفتی ای جوانی از برم یادت بخیر. وقتی که پیر میشه و سال خورده میشه باز در فکر جوانی میشه، میبینه که همه چیز گذشته، دیگه کاری از دست چهار چاخته نیست. میگه تا تو بودی نزد خوبان جهان اعتباری داشتم. میگه رفتی، زود رفتی ای جوانی از برم یادت بخیر. تا تو بودی نزد خوبان جهان اعتباری داشتم. وقتی که جوان بودم خوبان دنیا به من یک اعتبار داشت، به من میدیدن. وقتی که از تو از پیش من رفتی دیگه کس به من هم نمیبینه. و میگن که امید جوانی یک فصل بسیار خطرناک زندگی است که باید بسیار محتاط و احتیاط کار باشد. تا جوانید کار کنید، زیرا که فقط یک بهار در زندگی است و بهار است که ثروت تابستان و حاصلخیزی پاییز را بار میارد. یک دهقان در طول سال کار میکنه تا حاصل خوب بگیره. میگه امید جوانی تانم بنمو فعالیت و پشتکار زندگی تان است که شما حاصل شده پیری میگیرین و این به امی بهار جوانی تان در پشتر تابستان و خزان داره که باید بخش رو آماده باشین. در جوانی زبان مترجم عقیده
و عقیده رهبر زبان است. جوانی گل شاداب است که با نسیم پرپر می شود. ببینید امی خود جوانی رو به گل تشبیه کرده که گل ببینید میگه خدا خودت گل باشی و عمرت نی. و امی خاطر است که میگه یک کمه کره که مراقبت نشه و یا صحیح استفاده نشه باز به اندکترین یک شمال هم پاش پاشان میشه. زپیری شب قدر شب زپیری قدر شبهای جوانی میشود ظاهر. زپیری قدر شبهای جوانی میشود ظاهر. سپیدی های کاغذ میکند روشن سیاهی را. سپیدی های کاغذ میکند روشن سیاهی را. زینت باغ باغ است درخت جوان. پیر شود برکندش باغبان. میگه زینت باغ همین درخت ها و نیالای پرمیوه است. میگه اگر درخت کونه شود یا پیر شود دیقان او را میکنه و یوازش یک چیز دیگه میکاره. میگه متوجه باشین که باید در جامعه همین مثل یک درخت تنومند و پربار باشین. اگر خشک شدن گرفتین یا بی پربار نبودین دیقان شما را جا میکنه. یک فرمول طبیعی زندگی است. میگه برای شب پیری در روزهای جوانی چراغ باید تهیه کرد. یعنی وقت میفهمین که پیری به سراغتان میآید مگر وقتی که جوان هستین یک روشنی یک چراغ بخشتان جور کنین که در او تاریکی پیری از او استفاده کنین. یعنی دوستای عزیز هر چیزی که دارین باید او را در جوانی جوانیتان از دست ندین. اگر جوان هستین به جوانیتان برکت مگر علم یک کاری مسلک را باید بیاموزین. و اگر امی وقت از پیش شما رفت این وقت باز نمی آید و باز اگر بسان که وقت پیری آمد باز اما پشیمانی جوانی هم هیچ به درد نمی خورد، هیچ سود نمی دهد. بنابراین توصیه ایست که از امی وقتی که خداوند به پیش شما آورده از این استفاده کنید. دوستان عزیز یک شعری که بسیار خوش میاد و ای از خواجه حافظ شیراز است. ای در جامعه ما هم بسیار جات جوان ها و یا اهل قلم ای را میخوانن و تبصره میکنن سرش. میگه غم مخور در بلا بلای همش. میگه غم مخور یوسف گمگشته باز آید به کنعان غم مخور. کلبه احزان شود روز گلستان غم مخور. این دل غم دیده حالش بشود دل بد مکن. این سر شوریده باز آید به سامان غم مخور. دور گردون گرد روز بر مراد ما نرفت. دور گردون گرد روز به مراد ما نرفت. دائما یکسان نماند حال دوران غم مخور. حال ما و فرقت جانان و آزار رقیب جمله می داند خدای حال گردان غم مخور. گر بهار عمر باشد باز بر تخت چمن چتر گل بر سر کشی ای مرغ خوشخوان غم مخور. در بیابان گر به شوق کعبه خواهی زد قدم. در بیابان گر به شوق کعبه خواهی زد قدم
سرزنش ها گر کنند خار مغیلان غم مخور.